دا پېښور های کورټ د مقدمه کوونکو او وکیلانو لپاره دا مقدمه درج کولو او عدالتي فیصله ترلاسه کولو متعلق ټولې اسانتیاګانې د یو چت لاندې نوی نظام جوړ کړی دی چې مقصد یې عدالتي کارروانې مزید تیزول او آسانول دي. دا نوی کمپیوټرایز نظام مطابق وکیلان په انسټیټیوشن برانچ کې د مقدمې درخواست یو فوټوسټیټ کاپي او سافټ کاپي جمع کوي. د های کورټ په انسټیټیوشن برانچ کې درخواست جمع کولو نه پس مقدمه باستا د کیس انټری نمبر ورکول شي. دا دغه پیټیشن یعنی درخواست جانچ پړتال یعنی کره کتنه په ایچ وی سی برانچ کې کیږي. ایچ وی سی برانچ مقدمه کوونکو ته د موبایل ایس ایم ایس په ذریعه د مقدمې د درخواست د منظورېدو په اړه معلومات ورکوي او یا د نامکمل معلوماتو په وجه د درخواست گزار درخواست د نامنظورې په حق لا معلومات ورکوي. د های کورټ انتظامیه د دغه اسانتیاګانو او نوې نظام په اکل باندې صدارنګ وي. او لین کې بولاړو اوس هغه شی نشته. موږ دا ټوکن والو او بیا دلته نمبر کې کینو بره ګورو چې کله نمبر راشي ورپاسو په اسانه باندې کافیا نیوالو ډېر اسانی شو. الحمدلله مخامخ ډایل لګېدلی دی خپل نمبر باندې هر یو کس کال کیږي. لږ چې ورته سوچو کې دو فیمیلیر نه یو دې سیزونو سره خو پر ود د پیسیج آف ټایم موږ به دې سره فیمیلیر هم شو او دا یو ښه کوشش دی روان دی. ګیر سره انفارمیشن دی هر معلومات ودل مېږي. د دین علاوه د مونږ یو ټلیفون لاین هم شته د انکوایری افس والا سره خپل یو ایکسټنشن شته دی. زموږ د ریپورت ایکسچینج څو ملو کی او زموږ انکوایری وته وی چې انکوایری ملو کو هغه وته ملو کی په ټلیفون مو وی انفارمیشن وکړ شي. یو د مونږ هیلپ لاین دی 1042 ډیرنګ افس اور اینیش باډی چې پاغي باندې سکالو کی او خپل کیس باره کې سم معلومات کول واړي نو هغه نمبر باندې وته مونږ معلومات ورکول شو. زمونږ د انسپیکشن وینګ بیسیک چې کوم کار دی هغه زمونږ د ډیسټریکټ جوډیشری چې په کے پی کې څومره د غدی عدالتونه دي د هغه ټولو عدالتونو مانیټرینګ کول دي چې هغه عدالتونو کې کار روان دی. ججز چې کوم دي نو هغه په خپل وخت باندې راځي په خپل ټایم باندې ناستی کورټ روم کې دننه ناستی او خپل کار کوي. بلخوا د های کورټ هیومن رائټس مشره صدارنګه دریس پلوی یہ ہیومن رائٹس سیل بیسکلی 2009 میں اسٹیبلش کیا تھا. اس کے پیٹرن ان چیف چیف جسٹس آف پشاور ہائی کورٹ ہیں. آبجیکٹیوز اس کے بیسکلی یہ تھے کہ ہیومن رائٹس اویئرنیس کریٹ بھی ہو اور جو وائلیشنز ہوتی ہیں لوگ رپورٹ کریں اور ان کو ان ایکسپینسو اینڈ کوئک ریمیڈی مل جائے. جیسے پرٹیکولرلی ہمارے مسنگ پرسن کیسز ہیں اس میں ہائی کورٹ نے بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے اور یہ ہماری ہیومن رائٹس سیل نے. ہم رپورٹس ریسیو کرتے ہیں اسٹیٹمنٹس ریکارڈ کرتے ہیں اور پھر یہ اس کو چیف ساب رٹ میں کنورٹ کر لیتے ہیں. تو بہت سے مسنگ پرسنس جو ہیں وہ ٹریس ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ان کی وزیٹیشن رائٹس ہم ارینج کرواتے ہیں میٹنگس فری لیگل ایڈ دیتے ہیں ہم لوگوں کو یہاں پہ. دا ہائی کورٹ انتظامی لخوا د وکیلانو مقدمہ کون کو مشکل طریقہ کار ترڑے رہا دا آسان شوی دی. د پیښور نا واجد ہوتی خیبر نیوز.